أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دي جنو سبل ادب عرب تمدار يهود کی عادتونه دی الله یولي عادت داري سود جاری کول ملکی. یا ایها الذين امنوا اے د ایمان والا ولا تاكلوا الربا مخري سود دچن فدچن ولي وچن جائز دي د عرب عادت او دچن یو لک په دوله کو باندې بیا خسته یو لک ورکړه روان کال دوله کا واتقوا الله الله نو يري لعلكم تفلحون در پارج شي کامیاب واستخفوا خروي واتقوا النار التي زام بچي دور اغنا وعدت للكافرين چې فرمایشي تیار ده کافرانو لرا ټیک ده مومن منورزي یو وخت د پاره صلی الله به برابر کی ورسا کی ترغیب اطاعت الله او الله رسول الله اصل کې آیات کې جواب د پاره سوال مقدر سړی د اور نه بس بچ کیږي الله وی د قران او سنت په تابعداري قران او سنت منه واتو الله خبرو منه او رسول الله د رسول لعلکم ترحمون در پاره چې تاسو باندې رحم وشي د الله د رحم وش په اسباب دي یو سبب چې دی آیات کې الله ذکر کوي قران او سنت د الله او د الله د رسول خبره منل ورسات کې الله اوس ترغیب ورکړي وسارعوا معنا وسغلي من دوال الى مغفرة بخل لساس دربنا وجنة جنت لا عرض عاشره پلن والے بشان د اسمان نو دزم کړي حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم چې کله بدر کې ترغیب ورکوم مجاهدین الله قوموا الى جنة آیات دلیل لبدی چې کله مجاهد په ځای باندې ورغور زید هغه مخکې الله ویل زرا ترغیب ورکا جنت ته حور دي چې برابر شي نو بعد دینه اوسه به حرکت کړي په جذبه دسی جنت لچ دی پلن والے پشان د اسمان نو دزم کړي یو صحابي را مخرش یا رسول الله زکه شي چې شرط بزم نبی صلی الله علیه وسلم ډایرک جنت ته ورشته وی آو لاس کې څوک جوړي وی یو د مغرزه ولې چاره بوختنه کړه دا ولي وې دا درې سلور کجوري چې خرم نو پدی باندې وخت لګيږي ولې مخکې الله لزان رسول تم عجیب انسانانو صحابه الله وی جنت لا شي دی پلن والے پشان د اسمان نو دزم کړي سوال بل ځای کې راځي ک عرض السماوات سورہ حدید وغیرہ کې برش نو یو ځای کې مجاهدین دی یو ځای کې عام خلک دي دا ټول جنتونه دا ټول زمکو اسمان نو کرسي مقابل کې لکه کړای کرسي د عرش مقابل کې لکه کړای به دې څومره جنتین دي دا کوم ځای کې دا جنت دی یو جواب دا چې دا عرش په مقابل د طول کې دی آیات کې صرف الله تمثيل راوړو دا ټول اسمانو نو اسمه کې چې راځم کې وې ګنډه پلنواله تمره دی وګدواله به سمري دویم جواب الله قادر دی چې دا تمره ډیر جنت په معمولی ځای کې راګیر کې لکه انسان په دې وړستره کې سمرو لوی اسمان الله راګیر کوي تو ګور کله اسمان الله دریم جنت الله خور کی اعدت للمتقین تیار شوی متقین لرا سوال متقین څوک دي الله و تفصیل راوړي یو خو به انفاق کوي دویم به غصه غمی خاص کر روزه کی مالګه کمره ترکاري کوي مالګه زیاته ما زګر شي پس ته وشي لس مړي کړي تندې اوران نیولې نه حدیث کې راځي بهترینه صدقه ده چې د مسلمان روز سره پراخه تندې باندې ملاوي خاص کر کور کې ملګرو سره روزه د ځان نه نیولې د غصه خلکو باندې کوي نه الله یو غصه بس غمیله الذين انسانان دي ينفقون چې دوی خرچه کوي الله په سراي په حالات د مالداري کې او درای تکلیف کې چې مالداري خرچ کوي چې غریب مې والکاظمین الغیظ غصبس غمی حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي پهلوان هغه انسان چې غصه وزغمي بل حدیث کې دا راځي چې کله انسان غصه وزغمي الله به دې حرمت کې ودرې چې کوم حرزان سره اخلي وایله امام شافعي واجب خبره کړې ده دا الله د پاره غصه کول دا ګوره مستقله عبادت دی هغه کتاب علوم کې لیکي وی چې کوم انسان کې غصه نه وي دا انسان نه دی بلکې د اخر دی څومره سخت خبره کړې د اسلام به عزت کیږي کیسه کې نه یې پلان ډېر پراخ بنسټ سره دی ولی
مړوي کو جهان ور مخلي دي کیسه کې خپل کار کې لګي دي نه د الله د پر غصه ایمان دی دلته کې ماتحت کسان دي ستا بچی دي ستا کزرا ستا مامورین دي ستا کشران دي سره درس ملګری دي ستا سرانډیوالان دي غصه شو الله وې زغملک دل برداشت کې به څنګه زغمل کېږي یو دا حدیث کې راځي غسل وکا اعوذ بالله وایا او دسوګه خاص کر چې بریزمه کې سړی څنګه د سړی غصه ختميږي او د شنه چې میدان د جنگ کې څنم دی چې څه مناسب لري سره درګانګي نه جدا شبل ځای کې قرار آرام وکا الله بګی دا کشش خودلې حدیث کې راځي صحابي ویل یا رسول الله مال د شامل وکای جنت ته داخل شمه تغضب غصه کېږي ما بچو به ورته ویلې غصه کېږي ما به ویلې د شامل مال او خجه جنت لار شمه غصه کېږي ما عباس فرمایي وما د نبی صلی الله علیه وسلم بری خبره کې سوچوږي چې انسان کله غصه شي ډیر عجیب عجیب کارونه کوي ظلم تی وشي کنزل تی وشي د خلکو په طبيعت کې ډېر بد معرفي شي لاسره والعافين عن الناس بخنه کوي خلکو لا ظلم دربانو کې بخنه سبحان بل سبحان عمر رضی الله عنه په تاریخ کې واجب خبردام راځي وصیت کوي وی چې کله وسړي سره دښمنی وکړي ته د الله عبادت کوا کنزل ته وکړه کنزل ورته مکوا ته د الله بندګۍ له کشور کا ولس قوانین موږ ذکر کړي ولس نشیتونه کړي دي امیر المؤمنین عمر ابن الخطاب ځان له بالکل به په ضروري کل پکار دي ځکه چې کله ته د الله بندګي وکړي نو الله مستا تایید کوي چې کله د الله په تایید کې دا ټول جهان مقابله به شروع کیږي څه بوږي والله يحب المحسنين الله من كيد نیکانو سره مفسرین لیکي الوشیر المانی کې لیکلي علي بن حسين وداغه یو خادمو او داس کېدل او باچولې دالو کوزه درا پریوته عیسی په دې سر باندې ولګي دوه سره ماچ څنګه وسه شو هغه کېر سره وی ویل ول کاظم من الغیظ غصه وسغمي ویسه غصه مو وسغمله به ویل ول عافین عن الناس خلق له بکنه کوي ماپ میکړي اسینه چې کله په زړه باندې په دماغ باندې هغه زړه نقشه رانه شي والله يحب المحسنين الله لپاره مې آزاد کړی قرطبي لیکلي د میمون ابن مهران یو ملګری راغی وینځلې ورې ډوړې تیار کړه آی چې کله ډوړې تیار کړه نو دی خواله چې کله راغی په پیوشي کې ونه کده ایسه ټوله کاسبره بادشاہ را پرې وته څنګه وسه شو ویول کاظمین الغیظ په غصه مې اوس غمله وکړه کزه واسه چې د ململ چې بیره باندې نه کی ول عافین عن الناس به ماپ مې کړی به وی والله يحب المحسنين نیکانو سره الله مینه کوي د الله لپاره مې آزاد کړی دا خو انسان دی ماشوم دی ګلاس دی ولوي دو مات شو کاسته ماته شو بل کارته وشو ٹھیک ده تربيت هغه په کار دی خود څه غصې مکوا چې بالکل د خلکو حقوق په اعمال مداخل شیطان کې لري دي ابلیس په دلیش طریقو باندې په انسان ورځي یو حالت د غصې چې کله غصه شوي د انسان به دي شل کبال ابلیس په دلاس کې اړې راړې څه شي در باندې کوي به کولې شي احتیاط وکړئ ورسا کې اوس دویم جماعت تقوا والا یدار اول د پاره دویم صفت آیت کې دوه تفسیر دي والذین انسانان اذا فعلوا فاحشه شکلو کې او کار د به حیا او ظلم انفسهم یاسن موږ په خپل ځانونو ذکر الله الله یادین ګناه چې جو شي ست الله یاد د الله عذاب یاد کی الله رعایت کی شي الله مستر بس کوي ته سلف سارین کی عادت داو 50 کال اور سم چې دی ګناه غول رعایت شو دوی بدل الله نه بکنه مغفتوا به مشړل قران کې الله فرمایي تاسو ګناه دي او باسي مالک لي د دې وجنه عمر رضی الله عنه بدام وای چې کله تو عادت الله کې ډېر پاجزي ودرېږي چې په قبرستان ورځینو خوشو ځان کې پیدا کړي بکنه غواړي لسنو به د خپل ګناہوں د پاره ومن یغفر الذنوب غنا نه معاف کوي الا الله سوا الله لا نکله کیږي علامه فعلوا پاک ګناه چې کوم دوی کړی دي عبد الله ابن مسعود فرمایي وما د نبی صلی الله علیه وسلم اوریدلی درې کرتی ویلي تبادشي به ویل تبادشي
به ویل تبا دي شي هغه انسانان چې دوی رقم معلومه رشي دا ګناه ده او بیم کوي ترې کرتی ویل تبا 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 نبی چې تبا ته ویل نو بیا به کوي څه موږ له ګناه کوم معلومه کوي وهم يعلمون دوی پويږي چې دغه ګناه در نه شد الله نه بخنه وغواړه دې خلکو نتیجه سره اولئک الله د مخکې صفاتونو والا جزاهم دوی بدله بخنه دا من ربهم دوی درمنا باغونه دي تجربه یې کې من تحت هذا غلن نيرنا خالدین فيها همیشه به پاغه کې ونعم اجر العاملین ډیر خدای اجر د عمل کوونکو د الله کار د عمل سره دی عمل بلوي کوي عمل وکي کنده عمل د روزه دا عمل د قران لناستا یو حدیث کې راځي عجیب حدیث دی وکله چې خلک قران لناستي یو خدای مجلس باندې رسول الله فرمایي سکینه اطمینان دین دې مجلس باندې رسول الله فرمایي د الله رحم دریم داریو ملګری الله د ملائکه جماعت کې دی څلورم نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله مجلس اخر لور شيږي الله اعلان کوي چې اے ملائکو گواه شي دي ټول انسانانو لما بخنه وکړه د څومره اوچت مرتبه را دي لوي شي عمل لا تحقرن من المعروف شيئا مامورین نیکی ومس پکانه غاړي قد خلت دنیا د عذاب نه یرا یقینا تیر شوی من قبلکم ساسنا مرکه طریقې د عذاب فشیر وګرځي په لارځه د اسمه کې کیف انظروا غوره کیف کان عاقبت المكذبین څنګه شو اخر انجام د دروغجنو برباد شو الله کنه صرف د کشمري یو دا چې سړی برېسمه کې ګرځي په کو کې نشي ګرځي تاریخ وګوره مطالعه عربي شاعر دا فرمایي اعز مكان في الدنيا سرج سابح وخير جليس في الزمان كتابه بهترین ځای د عزت غدای هغه دار چې په اسمان ناشي دي جن باندې تر د سری دشمن نصر وای دا ډېر اوچت مرتبه ده غره ملګری په دنیا کې سره کتاب چې چارو خط یادي کتاب سره الله ملګر شاعر ملګرتوب وکا مطالعه وکي د علماء ترشوی چې د ورځې 400 صفحې د مطالعه خارج 400 صفحې نو سوال راغی چې مطالعه کوم کتاب دی الله یو قران اصلي کتاب دی هاذا بیان دا تشهید للناس خلق لرا هدایت ته واعظ للمتقین تقوا ولالا دا عقیدی خبرې پکېري اعمال پکېري فضائل پکېري احد کې اویا کسان شهیدان شو یا نبی صحابه هم انسانان دي طبعا لږ زره پریشانی پراله تاسو وګورئ الله څومره مهربان ذات دی دلاسکی الله را صحابه دلاسکی تسلی ورکي لکه رچا یو ملګری هغه مصیبت راشي تو ورشي خاله چې ګوره خپکهګما دا کار دی دا دی آیتونه کې الله او صحابه ول تسلی ورکي د الله څومره اوچته اولیاء دي ولا تهنوا الله وسستيګه ما حدیث کې راځي قیامت نږدې حالات چې راشي دا غیر مسلمان خپل ما بین کې و ناټو یو اتحاد جوړ شي شرط چې مسلمانان دي د شي 30 ور باندې راځي لکه وږي انسانان چې بل روړې راځي تاسو ور دي رو جماعت کې اوس روړې مسله دومره نه دی وبو غمي صحالي پر وبو باندې مال فريدا بل مال فريدا یو دکی جوړي صحابه ویل یا رسول الله من به کوم دی وخت کې چې دې من باندې چې تیز راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي مؤمنان بده شي لکه سینځک په کوم طرف چې ګوري په لکونو مسلمانان وهن بده کې راشي چاته پوښتنه چې دا وهن سمانه حب الدنيا وکراهیت الموت دنیا سره مینه شروع کی چې دا مرنه بیریږي هغه انسانان چې مخکې به سرونه الله ورکول الله درزار پاره اوس د پټاس 10 خوا کې وګه 50 متري سټو کوي یره حالات دي سنگین دي تختی ځکه مؤمن دشمنان په مو باندې رااله الله یې مړه دنیا سره مینه مکوي ولا تحزن الله خفکهږي ما وانتم العلون تاسو غوډي روچت خلکه څومره کې ست تسلی ده اے مؤمنه خفکهږه ما سستيګه مړه ته ولي خفکهږي ته غوډي روچتي
ان کنتم مؤمنین وجدا چې تاسو کې ایمان دی. اوس دویمه تسلی چې تاسو کې وړي زخمینه مشو او یا کسان شهیدان دي. مصعب بن عمر خاص کر حمزه شهید دي څومره اوچت صحابي. کتا سره شهیدان په ډګر کې پراتري او د قشان زخمین تاسو سره پراتري خو دشمن لم دومره ماته ورکړې شوې ده. حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم چې کله ملګری دفن کړ ډېر وګړه دعا وکړه. وکړه چې د احد د اخرت تیرېدو نو دي شهیدانو په سترګې راوړل سترګو لري روح کې لاړ وکړه زم شهید وي د ملګرو سره دیږي. الله خپکیږي ولې ان يمسسكم کتا سره ورسېدو قرهن تکلیف نو یقینا رسیدلې دي قوم لزخم مثلو دای غوندې دشمن کوم ګور امر کیږي دسی بنئ چې واسي مجاهدین شهیدان کیږي ایواز دوی زخمین کیږي. دشمن چې کله تعرض کوي څو چند عینه دوی مرداريږي. دا اوس فولاد نه شي دا بچ کیږي. وس الله بل تسلی ورکړه. اے ملګر الله خپکیږي ما کله جنگ په یو خالاټ شي کړه په بل خالاټ شي. ټیک ده نو مجاهدین ظاهري شهیدان شو کمزوري. تیر کال بدر کې څومره اوچت میدان تاسو یوړو. وتلک الايام والله داش په ورسې نو دا ویلا مونږه اړو بین الناس د خلق ما بین کې عجیب تسلی. کله یو کله بل وليعلم اسر وجبل تسلی. دا کار ذکر الله کوم دا مجاهدین شهیدان کوم زخمین کومه مؤمنان معلوم کړ چې چا کې ایمان دي چې لکه دل شهیدانو شو ځالته ورسم. وليعلم الله دیر پارا چې الله کار کوي الذين اغه انسانان چې ایمان راوړي ويتخذوني منكم ساسن شهیدان. الله وز شهیدان نسم شهیدان کړي ولې کېږي شهیدان نامه خوشي وشي کنه چې ونی شنو څنګه شهید الله نه شي. دلیل په دې شهادت ډېر اوچته مرتبه را. الله دا شهیدان خلک وایي کنه وسمه پلانې یادېږي. یو څوک الله وسزان له وغواړم حمزه شهید کې مصعب شهید کې ډېر ملګری شهیدان شو. حدیث کې راځي ته کاله ورس نبی صلی الله علیه وسلم بیا خواله راغی خدای پامانی وسره کوله به ویلي حمزه رضی الله عنه به ار لس کسان سره کې خودو جنازه کې لس کسان به کله چې شهید نبی صلی الله علیه وسلم ملګرو ګرځیدو حمزه رضی الله عنه باندې کله نظر راغی ویل شي ګوره ترمي سم لګره قرباني یو سروي چې پروتي سترګې متي سترګې دشمنانو وګونیم ته کټ کړی و پوزا شونډې خاص اندام زړه. نبی صلی الله علیه وسلم دل لري لاړو کې نو سوالته چې انسان برداشت نشو کولای. صفیه دې وخت کې رااله تروري نبی صلی الله علیه وسلم زبیر لویری د ترور زو چې مور دراله امانه کاسنه دا ورورونه ګوري چې فزونه کی. زبیر رضی الله عنه فرمایي زلاړه د مور مخله ودرېدم وی هغه دومره عبقرین زنانه وا چې زی بریښنه کې والم بری بوکس باندې التی غرزوله. وی ما وی نبی منا کړی وی ډیر وکړه زنانو زې په ځای ودرېدا. وی مال وی چې اے بچیا زه خبر شوم چې رون می شوي دوه صادرې میرا وړي دي چې دې کې عام دفن کو تاوي کو. نبی صلی الله علیه وسلم لوي چې یا رسول الله مور خو خبره ده کا کانه ما مانمي بس اوسو د اجازه وکړه شرش لکه صفیان ډیرو کې راکزه وقبي. کله چې د حمزه رضی الله عنه قال رااله زيت هم شړل ان لله و انا الیه راجعون دی ویلي وسار شهادت مبارک د صبر وزد الله نه غواړم نوري صبر تلاړه. نبی صلی الله علیه وسلم ملګری ویلي دي سره د صادره دي چې خو ګوري خوا کې مصعب ابن عمر هم پروت دی. دا د نبی صلی الله علیه وسلم وزیر خارجه و شکل کې بالکل د نبی غونډه و صلی الله علیه وسلم. وی ویلی یا رسول الله دا هم خوا کې د صادره د قران دازي وکي غټ صادر دی مصعب ورسېدو وړو کې صادر د حمزه. صحابه ویل یا رسول الله مونږ چیرته د حمزه سره باندې پټو دا پیلو چیږي کې پټو سره لچیږي یو غت بیا راسا سره ور باندې پټ کې دی په باندې ورته سرګړې واچوي به د هر لس کو شان سره حمزه کې خودو به کې خودو دوا کاله د نبی صلی الله علیه وسلم دسترونه و کلاړي یو خو کاکاو بل عجیب قهرمانو
شاسوارو بل رزيرورو دی آیتونه کې الله دې شهیدان له اشاره کوي چې ګوره زه به تاسو کې شهیدان نسم. نبی صلی الله علیه وسلم ورته وی تسعید الشهداء قیامت کې وسام زفاره سفارش کوم. عبدالرحمن ابن عوف له چا ډوډۍ کړو ډیر مولمن دسترخوانو کله چې دې دسترخوان کې نو سندې انتیجه ته وژړل چاله بوختنه وړي ولې ته وژړل وزماره په ذات الله قسمی زمنګ باندې د شهادت راغلو حمزه شهید او مصعب ابن عمر شهید دومره ساده او کپڑا مو سره نو چا شهیدان پکې راتاو نن څومره پراخه الله مو باندې راوسته وې شړدوي سړوړې پر خود لاړو اته سلوي کال رسا ملګرو په علاقه کې کار کوي چې ګوري د حمزه رضی الله عنه د خپل سره بلچه ولګي تاسو وینئ د حمزه نه لاړه ابو سعید خدری و جړل وی قسم په الله چې دا انسانان د الله په نسبانه بهتر انسانان نه نو اخر یې بچوکا دی آیتونه کې الله صحابه ولې شي صحابه حمزه او داغه ملګری دا میزان لرا طلب کړو دا مې روغ وخته نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله الله جنت له داخل کړو ډېر انعامات ورکړو ورته وی څه غواړي نور وی الله رسید راکړي ویم ولایو فرمان چې خپل خاندان له وی ورشو په کوم لار باندې چې موږ راغلو په لار باندې راځي نبی صلی الله علیه وسلم په ایمان شروع وکوانی سعد سے مخدار محارانی ول روانو د سعد رضی الله عنه ورورم شهیدو نبی صلی الله علیه وسلم ویل یا رسول الله ودا می مردا شهید مردا نبی صلی الله علیه وسلم بچرا کته شو ډیر عجیب تسلی ورکړه اخ چې ورته ویلې سعد مورو وزمارا بچی بارا که قطوه اشاعت چی صورت حال کردی وی اگه خوصم شهیدان سر جنت کی گرزی را گرزی خانو بیا ولی من خفایو خود دمر دعا مولو که یا رسول الله چی داسون ملک زر اللہ صبر شی زدو زون ریر خطرناک حال کیو بنی دیناری و سنانا ودهی قبلی لارم شهیدو رورم شهیدو خاوندم شهیدو دری وارا کسان چاور دا خبر وکړه دی چالو ویل ودا جنازه اشاره ودا د پلار زه خبر اسانه ده نبی صلی الله علیه وسلم څنګه ودا خدي بل جنازه پیراوړه ودا سوې ودا ضرورم وی نبی صلی الله علیه وسلم څنګه دی درې جنازه چې پیراوړه ودا سوې خاونو د زنانه چغي والي او سم شي ګرد تاو شو نبی صلی الله علیه وسلم ملګری ویلي وې دې خاون ګوره د خپل خځې په وړاندې به اوچت حیثیتي ار خاون د خپل خځې ردی شي لکه غر کله چې نبی صلی الله علیه وسلم راغی نو دې زنانه ملګرو لوي نبی صلی الله علیه وسلم کوم دی هغه خواله ورغه نږدې لمن نبی صلی الله علیه وسلم ونیو وی ویل یا رسول الله چې ته ژوندې مړدا ټول مصیبتونه یې سواړې دا بل آسان الله غ حال راوړي ولی هم حساب بل در پارا چې پاک الله الذين اغه انسانان چې ایمان راوړي ويمحقوا برباد کی تسنس کل کافرین غیر مسلم ورسا کی قانون بیانې حاصل داري الله باز خلق عجیب انسانان دی لا اله الا الله و جنت لبلار شي دا چرته الله په دې شي امتحان بدر باندې راولم لا اله الا الله ولوداري جنت الله ډېر ګران کار دی مجاهدین صبرنا خلق دا مشتر کی معلوم کړي نه الله یوازې بلا اله الا الله کار نه کوي چې بس مړ شو ډاري جنت لزه دی باز خلکو خنه نقشه ځان سره جوړ کړي یو څو اعمالو کو بس لا اله الا الله مې موږ چې جنت لبزو مشکل ام حسبتم آیا تاسو دا ګمان دي ان تدخل الجنه چې داخل بشي جنت لا حال دا چې نبی معلوم کړي الله الذين اغه انسانان چې جهاد کړي تاسو نه ويعلم الصابرين او نبی معلوم کړي صبرناک تا خلل ډیره ګرانه ده زبر خلق معلومه ورسا کې بل تسلی دې حاصل لري الله نبی صلی الله علیه وسلم دا ملګرو لوي چې تاسو خپل شهادت غوښتو انس ابن نضر یو ملګریو بدر کې نو حاضر نبی صلی الله علیه وسلم ویل یا رسول الله که بل جګړه څنګه کافرانو ما وین کړه ما ابو ګوري سات سے فرمایي چې کله لاړو میدان د احد لا مال ویلي یا سعد قسم بالله چې دې علاقې نه مال د جنت دوی راشي اسمان سور شو
مجاهدین لکه کړه د جنت خوشبین الله دنیا لړاولېږي سخت جنگ یو کې سعد وی چې ما تعقیبولو ډیر کافرانی وشل اخر دام شهید شو اته مرمۍ خړلې وي اته غشي د شهیدو چې شکل بالکل چانه پیژنو چې دا انسته خور اخر رااله اې د بدن نه معلوم کې شګور ودا مې روړ دی غوتنه معلوم کې ودا مې ضرور غوتري نو دی آیات کې الله وایي چې بعض مجاهدین دي د الله په دین باندې ځان ته ټوټه ټوټه کې چې به شکرم څنګه پیژنې چې دا پلانې دي ته چې دا لمبا لمبا شي ټوټه ټوټه شي نو دا مجاهد خدا کار غواړي نو الله وایي چې دا غواړي خو زه ورکوم کنه تاسو ولې خپه کېږئ هیڅ خفقان الله دې کې مکوي پرېښ دا مال راشي ولقد كنتم يقينا ويتاسو ارمان من کو الموت الشهادت من قبل ان تلقوه مخيدنا شو سره مخامخ شي آیات دلیل په دې مجاهد چې کلا څنګه لږی نو پنه د شهادت بش مرنه خو مرنه ناروا ده سوال دلته کې مرنه مراد شهادت ده فقد رايتموه الله تعالی شهادت ولید وانتم تنظرون او تاسو قاتل له سات انسلام ورسات وسوي مرګ وګوره چا پورې دین د اسلام رچاره مرګ پورې نه تړي چې پلانې قومندان شي شو بس اسلام بي قوتو پلانې عالم لاړ نو بس اسلام ختم شو پلانې مجاهد لاړ اسلام ختم نه اسلام نه ختميږي ابلیس आवाज وکي الا ان محمدن قد قتل محمد هو جريش صحابه باندې دومره سخت رااله چا د غرب په طرف باندې حرکت وکړي سره مدینه په طرف باندې رااله پیغمبر نبی صلی الله علیه وسلم الله راکه جسم د منځ نه اوچت کی الله ویله ما محمد اصل کې ما سره شو نبی صلی الله علیه وسلم ویله دی یا عباد الله اول گزار په ابن قمیعه وکي وګبانه شکل گزار په وکي هغه زغرا شولې و حدیث کې راځي چې گزار ورکه چې نبی صلی الله علیه وسلم پرې وته گزار سره دویم طرف چې اسی بیرتاو کې گزار او دوی شو خوشحانه ابن قمیعه واله یا محمد ابن قمیعه نبی صلی الله علیه وسلم ورته الله له ټوټه ټوټک مخمانی ویني راړي بر د غر صلی الله سره خطلو چيلي ولې لاندې روغ ورسو مردار شو به دویم گزار چې په کې نبی صلی الله علیه وسلم به تندي باندې وشتو غاخونه دا خود د وسپنه د نبی صلی الله علیه وسلم باندې خره مبارک کې دنه ماته شو دی وخت کې ابو بکر رضی الله عنه بشراغي نبی صلی الله علیه وسلم کېم نسو ملګری ورسته به ول بری جګړه کې ابو عامر الرای په نامه باندې واکن دي سلیوي سوچ نو چې نبی صلی الله علیه وسلم باندې کنده کې را پریوت کله چې ځای کې کېنسو وې څنګه قوم کامیاب شي چې د خپل پیغمبر د مخنه وی روانه کړي ابو بکر رضی الله عنه راغی چې دا اوس پنه وباس ابو عبیده ابن جراح راغی د الله لپاره قسم در کوم زی وباسم چې یو طرف کړي باندې خلواش ولا شکل راکش کې نو غاکونه دا ابو عبیده ابن جراح هواته ابو بکر راوړاند شو دا بل طرف چې کله به کو به ورته ویل چې د الله لپاره تعالی امروز شه ابو عبیده ابن جراح چې غاکونه را کړي ونی ولا نور غاکونه هواته محمد بن مسلمه ورته وبراوړلې اور کو ډنډو کېو نبی صلی الله علیه وسلم اونس کې بدوی پکې و ځکه زخمی حالات کې مجاهد وبډيري ارماني منډه منډه باندې لاړ یو بل ځنه وبراوړلې اي اوس کلی علي رضی الله سره ډالو دي کې وبوي د نبی صلی الله علیه وسلم په مخ باندې راړولې فاطمه د نبی صلی الله علیه وسلم لور و هغه د نبی صلی الله علیه وسلم دا وینه پاکوله امام بخاری فرمایي اگر کدی انسان خپل وینه ده لیکن چې مانځ باندې ودرېږي دا به پاکي دیم لوري دا لور دار انسان بری مخ باندې غوتی وي په وخت د ضرورت کې پټي لګي بلبل دا جایز هغه حال به مسلمان معلوم دي نو دی آیاتونه کې الله فرمایي چې کله نبی صلی الله علیه وسلم مرشي شهید شنو آیات صبح تیک تکوي نه وما محمد نبی محمد صلی الله علیه وسلم مگر یو رسول قد خلت من قبل الرسل تیر شوی مخیدن رسولان دا رسول دی مخی رسولان تیر شوی دی دا بم تیریږي او د باندې فنا راځي کله چې نا جوړ شو هغه وفات شوی
ابو بکر رضی الله عنه چراغ د آیت ویلې کولم کې مچم کې داخله مبارک د نبی صلی الله علیه وسلم دې تندې باندې د سترګو د منځ کې خودله ډیر ځته وم شړل وی ویل یا رسول الله قسم بالله چې ژوند دی وی کما خوشبو چې سایدې مبارک بدن نتلو سندر نامه کو خوشبو روانه ده بیره ته ویلې پورا دا خو نبی دی دا خو مړکیږي کلک به تاسو درېږي به ویلې من کان عبد الله فإن الله حي لا يموت ومن كان يعبد محمدا على فإن محمدا قد مات سوچ د الله بندگی کې الله ژوند دی مړکیږي نه سوچ د محمد بندگی کې خو مړ شو عمر رضی الله عنه پریوتو د اسم کبان په خررتو از پریوتم به خپل پوزا اوس معلومه کړ